السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ یو ښایسته ماښام مو پیل کړی وي او څنګه چې تاسو معلومه ده چې د نن د بنډار چې کوم خوند او کوم رنګ دی نو هغه د صحت سره ریلیټډ دی چې نن به موږ په دوو ډېرو مهمو موضوع باندې خبرې کوو. تاسو زما دا اوږده اوږده ویښته ګورئ نو ویښته همیشه که هغه د ښځې که د سړي د هغې ښایست وي صحیح ده او کله چې څوک خپل ویښته د لاسه ورکوي یعنې هغه ډېر زیات تویېږي یا څه مشکل پکې پیدا شي نو که هغه ښځی که سړی ډېر زیات ورته جګرخوني کوي صحیح ده. نو نن موږ د ویښتو د تویېدو موضوع باندې به خبرې کوو. ډاکټر صاحب دلته له موږ سره تاسو هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. د بنډار ایمیل ادرس په دا وخت تاسو ښکارېږي په تلویزیون باندې او کولی شئ چې د بنډار چې کوم فیسبوک پاڼه ده او انسټاګرام دی د هغې د لارې هم خپلې پوښتنې له موږ سره شریکولی شئ او همدې سره غواړم چې ولاړ شو د آشپزخانې خواته او بیا راستانه کیږو. نو سلام خوب هستین؟ نجیبه جان قند خوب هستی. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشند. امشب دوستای عزیز ما بر شما برنج با گندنه سرخ شده در نظر گرفتیم که براتون طرز تهیه‌اش میگم که چی رقم پخته میشه. تنها به این نیست که گندنه را تنها در بولانی استفاده کنین، میشه که در برنج هم پرتین، در مکرونی هم پرتین، در هر چیز میشه که از گندنه باید استفاده کرد. برنج داریم اینجا ما، گشنیج است، یک دونه کچالوس، بانجان گندنه است، مساله 4 مساله برنج است، زیره است، مرچ سیاه و نمک عادی. سیر است. سیر هم است. سیر چقدر؟ سیر هم یک 4 عدد یا 5 عدد کافی است. خب و ایره باز پاسوان میگین که باید نمک و چیزا رو چقدر باید چقدر میپرتین نه؟ اونمونه باز میبینیم. اول زو گورو چه ایره چی میگین امروز که شما پخته میکنین؟ برنج با گندنه سرخ شده. برنج با گندنه سرخ شده. په څو روپو کې جوړیږي راځي چې وګورو. دمپخت وریژې له ګندنې او کچالو سره لازمه مواد: وریژې 1 کیلو 80 افغانۍ، ګندنه 2 دستې 60 افغانۍ، کچالو 1 دانه 15 افغانۍ، رومي بانجان نیمه کیلو 60 افغانۍ، ګشنیز 1 دسته 10 افغانۍ، هوږه، مرچ او مالګه د ضرورت وړ. بله و نو په ډیرو کم پیسو کې تاسو دا خواړه په جوړولی شي نو د دې خو دوه فایدې دي. یو دا ده چې صحت ته ډېره زیاته فایده لري او بل دا چې کم خلک یوازې وریژې نشي خوړی او هر وخت لوبیا به ورسره څوک پخه کړي یا زیات نه زیات غوښه نو دا یو بل نوښت چې دا یلدا جان تاسو په دې خوړو کې راوړی چې سبزي چې د هغې سره کولی شي چې وریژې پخې کړي. ښه سبزي یعنې ګندنه. ښه دا اوس ورته وایي چې څنګه پخې کړي. دوستای عزیز اول یک دانه کچالو اینجا ما داریم. کچالو رو میگیریم پوست میکنیم، میره چوچه چوچه توته میکنیم، سیر خود از ترشک میکشیم. از یک دانه نخود کده کم کلندر. این وقتی که توته کردیم باز سیر میگیریم از تراشک یک دو تا بانجان میکشیم، یک دیگ بر مندازیم، کچالو رو اول مندازیم، اول میمونیم که کچالو نرم شود. بعد از دست میزنیم میبینیم که کچالو کم ناخنگیرک شده خود نرم کرده، باز گندنه رو سرش مندازیم. خوب میمونیم که گندنه او خود خوش کنه. برنج ما رو پیش از پیش او میمونیم رو صاف میکنیم. برنج ما صاف کرده تیار است پیش ما. بعد از او که برنج که صاف کردیم اوش دور کردیم که فهمیدیم او خود خوش کرد، برنج در سرش مندازیم. بعد از 4 مساله مندازیم، زیره مندازیم. اینو باید برش بگویی که اگر مرچ سیاه میندازه چقدر بندازه؟ مرچ سیاه نال نظر به برنجتان است. اگر برنجتان هم 1 کیلو بود 2 قاشق چای خوری مساله برنج است، 1 قاشق چای خوری زیره ثابت است، 1 قاشق چای خوری مرچ سیاه و 1.5 قاشق هم نمک. دیش اضافه کنیم. بعد از اون میکسش کنیم بانیم برای 15 دقیقه دم. و از این بانجانی ما که زیاد است 1/4 تاش در برنج استفاده میشه، دیگه شما کت گشنیج کت مرچ برتان یک چتنی جور میکنم. در پلیز یک چتنی هم است. بسیار خوب. کت چتنی به خاطر برنج است خشک است، باز در پلیش قورمه چیز نباشه، خو یک چتنی باید باشه کتش چتنی. و میتونین که از این برنج از قورمه هم استفاده کنین، گوشت برتان قورمه کنین، هر چی که میل خودتان باشه باز میتونین کتش استفاده کنین. خو دا چې دا درته کوم وایي کوم چکنی درته ښیي دا ورسره جوړه کړي د ګندنې د وریژو سره نو یو خو دا چې اقتصادي د ډېر زیات خواړه او خوند هم ده او د غوښو نه به هم څورته لږ لرې پاتې شي. موږ همیشه موږ څه خبرې کوو خو ډاکټران هم دا وایي چې غوښه ډېر ښه ده خو دومره نه ده ښه چې موږ دومره ډېره وخورو. ښه نجیبې جانې تا ته او ستا قدرمنو همکارانو ته سلامونه او نیکې هیلې او درنښت. واقعا چې ستاسو خپرونه ښکلې ده. له بنډار خپرونې سره سم موږ اوس د اریانا تلویزیون زیاتره خپرونې ګورو. نجیبه جانې ته ښکلې چې خپرونه دی ښکلې د محمد هارون ناصري. مننه خیر اوسې. ستاسو سترګې ښایسته دي کور ودان. او بیا هم زم د بل ایمیل خواته وګورو چې دا څوک دي.
سلام نجیب جان، با شما و همکارانتان. امید دارم که خوب باشین، سلامت باشین. ډیره زیاده مننه. آرزو دارم که مردم ما در کشور صلح زندگی کنن. نجیب جان، من زیاد مکتب نرفتم، شاید اشتباه داشته باشم، من را ببخشین. انشالله خدا نگادار خب الله عمل شده بیلی کلی. خب باشه. به احترام محبوبه از سویدن. محبوبه جان عزیز از سویدن برای ما ایمیل کردید. تشکر خواهر عزیز. هغه د مینې د محبت ستاسو دغه لار چې موږ ته ایمیل راولېږئ دا زموږ په سرګو باندې. نو که یو څه غلط ولیکئ دا مهمه نه ده، مهمه دا ده چې تاسو خپله مینه موږ ته راولېږله. د هغې موږ قدر کوو. دا وخت له موږ سره دمه ده. خو د مې د تلو نه مخکې زه دا درته وایم چې تاسو هم کولی چې موږ خپرونې سره د ایمیل د لارې یو ځای شئ. دمه بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. لیدونکو د خپرونې په شروع کې ما ویلې چې ویښته ډېر زیات ښایسته دي، خو زه دا وایم چې انسان ته خدای څه هم په وجود کې ورکړي هغه هر څه خپل یو ښایست لري. که هغه سترګې دي، که غوږونه دي، که خوله ده، که لاسونه دي، که پښې دي، که ګوتې دي، هر یو. او زموږ او ستاسو کار بیا دا دی چې باید د هغې حفاظت وکړو، د هغې په ښه طریقه باندې هغې ته پام وکړو. او نن سبا نه د ډېرو وختونو یو مشکل هغه پیدا شوی چې زموږ د ښځو هم ویښته ډېر زیات تویېږي، د سړو هم ویښته زیات تویېږي. ډېر خلک پام هم ورسره کوي او کور کې هم د خپل وس مطابق کله سر غوړوي، کله چې کوي چې څوک څه ورته وایي هغه په خپل ویښتو پورې وموږي یا ډاکټرانو ته هم ځي، خو بیا هم داسې ښه نتیجه ترې نه لري. نو په دې وجه باندې نن زموږ چې کوم موضوع راغلی ده چې د کومو خلکو چې ویښته ډېر زیات ځي یا وځي، نو په دې باندې به نن موږ خبرې کوو. ډاکټر صاحب له ما سره ناست خو غواړم دغه یو کوچنی غوندې ویډیو کلیپ تاسو وګورئ او خپلې پوښتنې هم تاسو ځان سره ولیکئ او موږ ته د ایمیل یا د فیسبوک د لارې له موږ سره شریکئ. راځئ چې ولاړ شو او دا ویډیو کلیپ وګورو. په هر وخت کې 10% د سر ویښتان د استراحت په مرحله کې وي. د 2 یا 3 میاشتو په تیریدو سره ویښتان استراحت په حالت کې تویږي او نوي ویښتان د هغه په ځای راځي. دا حالت 2 نه تر 6 کلو پورې پای ته رسیږي. په دې مرحله کې د ویښتانو هر تار د میاشتې 1 سانتي متر وده کوي یا په اصطلاح غټیږي. بنان په دې سایکل یا بهیر کې کېدای شي په طبیعي ډول د ورځې څو تارونه د ویښتانو توی شي. اما یو تعداد خلک تر حد زیات د ویښتانو تویېدل لري او شکایت کوي چې دا د ویښتانو تویېدل کېدای شي په ماشومانو، نارینه‌وو او ښځو کې هم وي. او اوس به نو زه غواړم چې خپل ډاکټر صاحب تاسو سره متعارف کړم چې تر څو وکولی شو چې خپلو خبرو ته وکړو. فهیم الدین کمیسار صاحب ښه راغلاست. سلامت اوسئ. اجازه راکړئ اول تاسو ته او همدارنګه ستاسو تخنیک د برخه همکارانو ته او ستاسو تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه عرض کړم. وعلیکم سلام. نو تاسو په خپله خو ډرمټالوجسټ راسئ. صحیح ده. مخکې موږ دی چې ښځې به صرف ډرمټالوجسټ ډاکټر ته خوشحالي دي، خو سړي هم ډېرو ته خوشحالي ځي. ښه، نو زموږ نن موضوع چې ده د ویښتو ده. ویښته چې یقینا د هر انسان په شخصیت کې که ښځه که سړی ډېر اهم رول لري، ځکه چې هغه پرې ښایسته ښکارېږي. نو دا راته وایئ چې څه وجې دي چې د هغې په وجه باندې زموږ ویښته ډېر زیات وځي؟ ډېر اول خو مننه کوم ستاسو څخه او ستاسو د ښکلې برنامې څخه. مخکې له دې څخه چې په اسبابو باندې وغږېږو چې د ویښتانو د تړلو څه اسباب دي، ښه به دا وي چې اول پوه شو چې په دا سر کې څه تعداد ویښتان دي، څومره تویېدل د ورځې نارمل دي او څومره تعداد غیر نارمل دي چې کیدای شي د ویښتانو د کموالي او حتی د پکېدو سبب وګرځي. او دا په نارینه او ښځینه کې معمولا دواړه فرق کوي. نو ښه ده چې ووایم چې د انسان البته د یو بالغ او نارمل انسان په سر کې په جمجمه کې حداقل 1 لکتره د ویښتانو وجود لري یا فولیکلونو د ویښتانو، چې په نارمل حالت کې البته دغه ویښتان له پیدایش څخه بیا تر تویېدنه پورې 3 مرحلې لري. څنګه چې ستاسو په راپور کې ما هم واورېدلو یو مرحله یې چې هغه د ودې یا نشونما مرحله وویلې، موږ ورته البته په طبابت کې اناجن مرحله ورته ویل کېږي.
دغه مرحله معمولا د 2 څخه تر 6 کاله پورې دوام کوي او تقریبا د 80 څخه تر 90% ویښتان په دغه مرحله کې وي. او یو بله دویمه مرحله یې لرو چې هغه ګذري مرحله اوسیږي چې ویښتان دغه د ودې له مرحلې څخه و د استراحت مرحلې ته انتقالوي. او دریمه یې هم همدغه د استراحت مرحله ده. دا ګذري مرحله البته چې دا تقریبا 2 تر 3 هفتو پورې دوام کوي او تقریبا 3 تر 5% ویښتان په دې مرحله کې اوسیږي. ولې دریمه مرحله چې هغه د استراحت مرحله ده په دې کې بیا تقریبا 10 تر 15% دا تاسو کوم عمر خبرې کوئ؟ دا په ټول عمر کې. دا کال 12 میاشتې دي؟ بله ښه خبرو ته مو اشاره وکړه. البته په انسان کې د ټولو حیواناتو برخلاف په یو تعداد حیواناتو کې ویښتان فصلي تویږي، په کال کې یو ځل تویږي، ولې په انسانانو کې د ویښتانو تویدل دوامداره وجود لري او هغه هم دوامداره هم چې تویږي نظر دغه سیکل ته د ویښتانو چې له پیدا څخه دغه سرکل چې دی دا د 3 میاشتو دی؟ نه دا سیکل د ټولو ویښتان حد اکثر د 2 که اوسط یې ورته ونیسو یا د سر ویښتان که په نظر کې ونیسو د 2 څخه تر 6 کالو پورې په یو تعداد ریفرنسونو کې د 2 څخه تر 10 کالو پورې عمر لري، یعنې د 0 څخه تر 1.5 ورځو پورې. نو دغه مرحله چې ده د هغه د نشو نما مرحله ده. که چېرته دغه 3 مرحلې موږ په نظر کې ونیسو چې دغه د استراحت مرحله یا هم چې د 10 څخه تر 15% ویښتان پکې قرار لري، نو نظر دغه مراحلو ته د ورځې له 50 څخه تر 100 پورې تویدن دا یو نارمال او فیزیولوژیک حالت ده. یعنې که چېرته یو شخص نارینه وي که ښځینه اوسیږي که د ورځې له 50 څخه تر 100 پورې د ویښتان تویدل ولري نو دا مریضي حالت نه ده، دته فیزیولوژیک حالت وایي، نارمال حالت ده. البته شرط دغه ده چې د په سر کې یا په جمجمه کې د ویښتانو تعداد حداقل 1 لک چې هغه یې نارمال حالت اوسیږي، نارمال حالت کې تر ده زیات وي. دا به څنګه به پوهېږو چې زموږ اوس 1 لک ویښته په سر باندې؟ اسانه ده. که چېرته د یو شخص ویښتان ډک اوسیږي او خالي ځای پکې ونه لیدل سي، له حجم څخه هم خپله راضي اوسیږي، هغه په دې معنی چې تر 1 لک زیات دي. ښه صحیح ده. ښه نو اوس یې راته وجې وښایي. بله اوس به اسباب درته وایي. البته موږ د ویښتانو تویدل مختلف شکلونه او انواوې لرو. په 2 عمده برخو باندې ویشو. یو هغه نوع د ویښتانو تل دی چې هغه سکار پرېږدي، داغ پرېږدي، د همیش وخت له خطر راځي او بیرته نه راګرځي. او یو هغه شکل دی چې هغه سکار نه پرېږدي، بیا نور هغه په ځای نور نوي ویښته راخیږي. دا بیا په مختلفو برخو باندې ویشل شوي، خو ولې یو عمده او ډېر شایع شکل چې ده او اکثره زموږ دوستان خصوصا په نارینهو کې ځینې شکایت لري، هغه ته موږ انډروجینیټیک یا ارثي هورموني شکل د ویښتان د تلو ورته وایي، چې په نارینهو کې بدبختانه د پکېدو یا په دري ژبه کې موږ ورته تاسېدل وایو یا بالډنس چې موږ ورته په انګلیسي کې وایو، د دغه د منځته راتلو سبب ګرځي. په دې کې څنګه چې هغه له نومه څخه معلومه ده چې ارثي هورموني ورته موږ ویل کېږو، دغه خلک په خپل باکګراوند کې په خپله کورنۍ کې حتما یو تاریخچه د ویښتانو د تلو و د پکېدو لري. دا مهمه ده. ځینې دوستان وایي چې پلار مې لري، ورور مې لري، خو ولې زه ولې دغسې مشکل لرم، نو دا په ارثیت پورې ارتباط نه لري. نو دا دوستان ته باید ښه دا ووایم چې دا تنها په پلار او ورور پورې د ارتباط نه لري. دا کیدای شي ستاسې په کورنۍ کې 2 پشته په دواړو خواو کې په مور او پلار خواته دا کیدای شي د دغه ژن انتقال یا دغه کوډینګ له هغوی څخه تاسو ته وشي. نو ژنیټیک حتما ده، ارثیت حتما ده، خو دویم برخه چې ده هغه د هورمونو موجودیت ده. یو شی دوستان ته شاید سوال را پیدا شي که چېرته ارثیت اوسیږي، خو ارثیت هم په ښځینهو کې ده هم په نارینهو کې ده، ولې ښځې نه پکېږي چې نارینه پکېږي ویښتان یې ځي؟ نو دې جواب کې باید دغه ووایم چې په نارینهو کې د جنسي هورمونونو د نارینه جنسي هورمونونه چې ټیسټسټرون په نامه یادېږي، د هغه د لیول یا د سطحې لوړوالی په مساعده خلکو کې چې هغه جنټیکي بیکګراوند ولري په هغه کې د ویښتانو د تویدو سبب ګرځي. بله دا یې هغه عمده سبب خصوصا د دغه شکل چې شایع شکل ده په ټوله دنیا کې. دا زموږ په وطن کې هم تنها نه ده، په ټوله دنیا کې ستا یو ډېره عامه او شایع ناروغي ده. نو په دې کې دغه 2 فکټورونه ډېر عمده دي. ولې په ښځو کې بار علاوه له ارثیت څخه په ښځو کې چې پکېږي نه، علت همغه ده چې نارینه هغه جنسي هورمونونه اوس دغه مشکل زموږ په ښځو کې هم ډېر ده. بله د ښځو عوامل درته وایم. په ښځو کې هم مختلف عوامل لري. کیدای شي په ښځو کې هم یو تعداد انډروجنونه چې هغه هم هورمونونه دي، د هغه د سطحې د لوړوالي په خاطر باندې د هغه تر خوا دلته روحي تشوشات هم مطرح دي، زیات سوچ کول او سټرس اخیستل،
ترخوا یې هم په یو تعداد هغه ښځو کې خصوصا ځوانو ښځو کې چې میاشتني سیکل کې وینه ضایع کوي د اوسپنې د کمښت په خاطر باندې آیرن بله د آیرن د کمښت په خاطر باندې هم د ویښتانو د تلو سبب ګرځي دغه شیر په شیر ماشومان درلودل یا زر زر زایمان دا هم د ویښتانو د تلو سبب ګرځي ستړیا د یعنی کمزوري ویکنس چې موږ ورته وایو هغه هم خفګان او د سټرس چې موږ ورته ژور خفګان دغه شیان دي چې سړو کې خو زیاتره ښځو کې د هغې خپل ویښته د لاسه ورکوي او د بر علاوه هغه فقر د غذایي فقر چې ده دا هم پکې ډېر مطرح ده په دې معنی چې یو تعداد دوستان خصوصا هغه دوستان چې کوشش کوي غواړي چې غذایي رژیم ونیسي او خپل وزن کم کړي البته هغوی داسې یو نامناسب غذایي رژیم نیسي چې هغوی د فقر د غذایي سره یا هغه منرالونه که دي که چېرته ویټامینونه دي یا خصوصا ویښتان جوړښت د پروټین څخه د یو پروټین چې موږ ورته کیراټین وایو دغه د کمښت په نتیجه کې کیدای شي ویښتان ضعیفه شي او حتی د تلو سبب هم وګرځي البته دا په ښځینه وکړي بر علاوه له ده څخه البته دا هغه اشکال د ویښتانو چې سکار نه پرېږدي داغ نه پرېږدي بېرته راځي خو د ډېرو خلکو نه راځي ویښته په هغې به هم خبرې د ډېرو خویندو هم چې ویښته ولاړ شي هغې به بیا نور ویښته نه راخېږي په هغې باندې به هم خبرې کوو دا وخت دمه اخلو دمې نه وروسته راساني کېږو بیا شو راغلاست خپرونه بنډال له نجیبې سره نو پوره یو زموږ سیګمنټ په دې کې لاړو چې موږ تاسو دا ویلي چې ویښته ولې تویږي صحیح ده نو اوس راځو او وایو که ویښته ډاکټر صاحب د سړو دا چې مثلا هغه هیرسي نو هغه هېڅ علاج نه لري نه نجیبه جان داسې نه دی برخلاف د پخوانیو عقایدو چې هغوی فکر کول چې ویښتان ځینو پرېږده رال داسې دا هېڅ علاج نه لري او بدبختانه اوس هم زموږ په ټولنه کې داسې خلک شته چې عین فکر کوي وایي چې ویښتان په نارینهو کې چې ځي مخه نه نیول کېږي او تداوي او درمان هم نه لري ولې دا ناسمه خبره ده خوشبختانه نن په کوم عصر کې چې موږ ژوند کوو په د 21 قرن کې تداوي کاملا وجود لري په دوه مرحله کې موږ لرو که چېرته یو شخص مساعد اوسېږي د ویښتانو د تللو خاطره خو ویښتان ولري هغه فولیکلونه یا هغه د ویښتانو پیازه کې په سر کې موجود واوسېږي کاملا پک سوی نه اوسېږي ډېر ښه د تداوۍ وړ ده همغه ویښتان ساتلی شي همغه ویښتان تقویه کولی شي هېڅ ټرانسپلانت ته ضرورت نشته او هغه د همیش وخت له خاطره ساتلی شي تر کوم وخته چې وغواړي ساتلی شي د ویښتان تداوي خصوصا هغه دوایي تداوي چې د هغه د یو میاشتو یو کال او 2 میاشتو له خاطره نه ده هغه دوامداره تداوي ده او ویښتان باید وساتل شي خصوصا په نارینهو کې چې دغه ارثي هورموني دي او که چېرته څوک بیا پک اوسېږي ویښتان ونه لري د هغې له خاطره بیا ستاسو خبره منم ترانسپلانت په ترانسپلانت هم په دنیا کې یو ریکارډ منل شوی ده چې هغه په ایټالیا کې و چې په 1 سانتي متر مربع کې 16 تاره ویښتان کینولی شي نو زموږ یو تعداد دوستان ویښتان لري په سر کې که چېرته موږ د ماشینري په واسطه باندې وګورو هغه په 1 سانتي متر مربع کې تر ده 2 برابره لري خو بیا هم د ترانسپلانت غوښتنه کوي نو هر شخص د ترانسپلانت له خاطره یا د ویښتانو د غرض په خاطر باندې مناسب نه دی البته موږ همدغه دوه شکل د اوس دا توی که هغه تاسو خبره وکړه چې هغه خلک چې ویښتې په وځي که نه نو دا توی چې مثلا که هغې معلوم وي چې زموږ په هرسي دا شته نو زموږ هلکان اکثر د 22 کال 20 کال څخه ځي ویښتې کمیدل شروع شي نو که په دغه وخت کې دوی دا تداوي شروع کړي نو دوی ویښته به بیا هېڅ وخت خپله لاسه ورنکړي داسې که نه هېڅ وخت نه شو ویلی ولې کولی شي همدغه څوک چې مساعد دي ورته نه خو تاسو مخکې ویلي چې که تداوي وکړي تر اخره پورې ویښته به یې پاتې نو همدغه زه هم وایم که نه او که دغه د خپل ینګ ایج نه هغې تداوي شروع کړي نو کولی شي چې خپل ویښته یې پاتې شي یعنې هغې ویښته د لاسه ورنکړي ښه صحیح ده نو اوس دا راته وایي چې خویندې زموږ اکثرا چې حامله دارې شي ویښته یې ډېر وځي یا هم چې کوچنی پیدا شي د هغې نه وروسته هم نو ډېرې مشرې ښځې دا وایي چې کوچنی چې هوښیارېږي نو د مور ویښته ځي خیر دا خو زموږ د ټولنې بعضې ناسم عقاید دي ناسم مفکورې دي دا په دې معنی چې په خپله په حاملګۍ دوران کې هم میندې په اولو 3-4 میاشتو کې چې هغوی دلبدي و استفراقه لري بې اشتیاهي لري دلته هم فقر د غذایي سره مخامخ کېږي
هغه تشوشات و هغه تشویش چې د زیږون څخه یې لري و هغه ویرې چې لري دا سټرس دا هم ورباندې خپل رول لري او بیا که کوچنی پیدا شي او دویم دا چې په خپله کوچنی یو حامله ښځه هغه نه تنها خپل ځان تغذیه کوي بلکې هغه خپل کوچنی هم تغذیه کوي یعنې دا په اصل کې 2 نفره دي نو په دې وخت کې د دوی هغه غذایي رژیم هم یا به ناسم اوسېږي یا په خپله ناسم استفاده کوي د مختلفو دلایلو په خاطر باندې هغومره غذا هغومره پروټین هغه څه مواد چې ویښتانو له خطره ضرورت اوسه نه اخلي او تر خوا یې هغه تشوشات یا سټرس چې دغه ویښته چې د میلهدارې ښځه چې د لاسې ورکوي او کوچنی پیدا شي د هغې نه وروستو نو دا راته وایي چې دغه ویښته بیا بېرته راځي بله کامل دا راګرځېدونکي دي دغه ویښتان معمولا د شروع څخه البته 3 میاشتې وروسته بیا راغی کوردی دی شاته سلام دکتر صاحب خوب هستین بخیر ساعتان خوب است چیار دارین خیرتی ساعتان خوب است چیار دارین صاحب سلامت نجیبه جان خوب هستین بسیار یک موضوع خوب انتخاب کردین اگر میخوای که مویتان نره یک کار کنی چی کار؟ دلتان هر کاری که میکنی مقصد یک کار کنی که مویتان نره در نوسته خبره خب این براتان گفتم و ما بسیار خوشحال هستم بسیار خوشحال هستم که امروز در این کوچ شیشتیم نگفتی چرا دکتر صاحب؟ چرا؟ به خاطر یک دین روز اونجا بودم اونجا استاد بودی میفهمی چی کنیم که باید موی مردم نره اینمی ما هم سرش گپ میزنیم تو خودت میفهمی؟ اینه ما میگم که کلگی معلومات داشته باشه ما میره نمیفهمم دا یوازې دپاره چې ته مونږ مزاحم شي دلته صحیح ده مونږ غواړو چې ډاکټر صاحب سره نورې پوښتنې لرو هغې باندې خبرې پوښتنې دې وکړه از خانمای گفتنی را برشان دارم 100% برشان میگم صبح که شد بوتکای شوهرتان رنگ کنه دریشیگکایش اوتو کنه د دم پایش بانی د دې خبرې دي د ویښتو د تللو سره نه پوهېږم ته موږ موضوع یو شی ته بل شی وایې نه خو گپ صحیح است اگر با گپ شوهر خود نکرد شوهر جسم نداده مویش تاس کل میکنه میکنه موی کنکش میکنه دکتر بازو موی کنکش کرد دو گپ است سر کل بس یا سر خوب است نه در دیگش موی مفته نه در نانش موی مبرایه صحیح دکتر صحیح نه ایناله زن در خانه کل باشه بیا زوروسی کرده حالا که پیش از که خواستگار کس به نبه شویش از بچه هایش از کلش مارم است باز اگر بیرو میره کارشناس برش میگه 300 روپا موی ساختگی بخر وان کل شهرش شور بده دکتر صاحب اینا بازم با خودت یک گفتنی دارم او تو حتما اگر مویایت میره بازم یک مشوره میتمد که دکتر صاحب مشوره که میگه برای چی کنی خب اوکی نوشته کرده بودی سکریپت و از یادت رفته نمیفهم چی را گفتی تو خب دکتر صاحب نو دا خو مونږ وی چې هغه خويندې ښه اوس دا راته وایستئ چې زمونږ چې کوم بل مشکل سړی لري چې په هرسینې او ویښتې ځي صحیح ده د دې د مخنیوي دپاره څه شی وکړي اول سړو دپاره راته وایستئ په سړو لپاره ښه په سړو کې هغه ډېر معمول شکل چې د هغه ځکه چې د هغې وجه دا هم د مونږ ښه اوبه هم فرق کوي که نه په ویښتو باندې دی اکثرا نه خلک وایي زموږ خواته اوبه ترشي دي اوبه سمې نه دي په دې وجه زموږ ویښته ځي ویښته چې مینځو ویښته هم داسې شخ شخ لکه لرګی داسې ودرېږي نجیبه جان ستا پوښتنه پر ځای ده ښه ده چې موږ د ویښتانو له خاطر هغه بیروني فکټورونه یا محیطي فکټورونه هم په نظر کې یا انوایرنمنټل فکټورونه چې دي هغه هم باید نظر ونیسو خو هغه په ویښتانو پر بیخ یا هغه فولیکل باندې هېڅ تاثیر نه لري هغه د ویښتانو بیروني یا د ساقه یا دغه مړه برخه چې دغه ویښتان چې کوم موږ شنه کوو پر ده باندې تاثیر لري ښه یعنې په دې ویښتو باندې تاثیر لري د دې بیخ باندې نه خیر ویسې په بیخ یا فولیکل باندې هیڅ تاثیر نه لري بلکې په خپله همدغه ساقه یا دغه ویښتان چې په سترګو لیدل کېږي پر دغه باندې تاثیر لري که هغه چېرې رنګ اوسېږي که هغه ژلونه اوسېږي که تافت اوسېږي یا موی خشکان اوسېږي دغه ټول او یا کم دا ستاسو وینا هغه اوبه چې تروشي دي یا خرابې دي تروشي دي یا خرابې دي او همداسې نور عوامل دا ټول کېدلی چې د ویښتانو دغه ساقه یا دغه بیرونی برخه یا د مړه برخه دغه یې خرابه کړي څه رقم خرابوالی منځته راوړي کیدای شي حساسیتونه په پوستکي کې د سر را پیدا سي کیدای شي د ویښتانو د ماتېدو سبب وګرځي خصوصا د ویښتانو آخري قسمت چې موږ ورته مویخوره وایو دوه دانې کېږي په منځ کې بلې او همدارنګه کیدای شي د ویښتانو د بد شکلۍ سوی شکل او د خرابوالي او د ماتېدو سبب وګرځي نو دا په ټولیزه ډول ویلی سم دا هغه عوامل یا محیطي عوامل دي چې د ویښتانو په ساقې باندې تاثیر لري خو په د ویښتانو په فولیکل یا هغه اصلي بیخ باندې یا پیازک باندې هیڅ ډول تاثیر نه لري او د تویدو سبب نه ګرځي فقط د ماتېدو سبب کیږي او دا ویښتان بیرته ترمیمېدلی سي کله هغه خپل عوامل یې پرېږدي بیرته خپل نرمال حالت ته رسي
ښه اوس ډاکټر صاحب زه غواړم چې موږ ته ووایاست چې موږ خپل خوراک کې کوم خوړو ته زیات ځای ورکړو چې تر څو زموږ ویښته وده وکړي یا زموږ ویښتو ته یې فایده رسېږي. بله ښه مننه ګر چې د ویښتانو د تویېدلو مختلف عوامل مو ذکر کړو او مو ویل یادونه مو وکړه دوستانو ته خو د ښو ساتلو په خاطر باندې نه تنها د ویښتانو له خاطره د ښکلي پوستکي د درلودلو په خاطر باندې د ښکلو ویښتانو د لرلو په خاطر باندې او د ښکلو نوکانو د لرلو په خاطر باندې همیشه له تازه میوه‌جات څخه چې زموږ په وطن کې خوشبختانه هم ډېر زیات پیدا کېږي هم په ډېر کم لګښت باندې یعنې ارزان دی پیدا کېږي ترخوا یې له سبزیجاتو څخه خو په ویښتانو کې شی چې ډېر مهم دی چون ساختمان یې د پروټینو څخه ده هغه میوه یا هغه خواړه چې پروټین ډېر ولري بله نو پروټیني غذاوې که هغه چېرته حیواني اوسېږي که نباتي اوسېږي دواړه کولی شي یو ته دوستان داسې فکر کوي چې دا پروټیني غذاوې صرف غوښې کیدلی شي نه دوستانې ځکه ورته شپه ورځ ناست یان کړایانې نو ښه ده چې ووایم چې تنها غوښې پروټین نه لري بر علاوه له غوښو څخه کیدلی شي دال لوبیا نخود او نور ټول مختلف غذاجات په یو اندازه خصوصا دا څو شیان مې چېرته یادولي وکړه ښه په کافي اندازه سره پروټین لري نو تاسې به له دغو څخه که چېرته زیات استفاده وکړئ د ویښتانو په جوړښت کې پروټین هم یو اعظمي رول لري خو یو شی باید درته ووایم چې په نارینهو کې که چېرې هغه ارثي هورموني شکلي اوسېږي نو بیا دا هېڅ تاثیر ورباندې نه اخو زه پوه شوم که نه خو که چېرته مطرح غذایي فقر اوسېږي نو بلې ټولې غذاګانې په متوازن شکل سره ځکه ډېر دا پوښتنه مې ځکه وکړه چې ډېر خلک داسې دي چې ډاکټر صاحب هغه وایي چې زموږ هیلسیم نه ده موږ ډېره ښه شامپو چې ده هغه مې استعمالوو سر پې مینځو یا نور پام ورته نیسو خو بیا هم زموږ ویښته نه جوړېږي نو هغه کیدای شي چې غذا کمی ولري که نه که دا ټول فیکټرز دي د هغې نه باوجود ویښته ځي نو ډېره مننه ډاکټر صاحب چې تاسو راغلی کور ودان دا وخت له موږ سره دمه را دمه اخلو بیا بېرته راستانه کېږو دمه یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره د خپرونې په شروع کې ما ویلې چې موږ بدبختانه په کله چې زموږ د مذهب خبر راځي موږ یو 2 پوینټ رانیسو یو 2 نقطې رانیسو نور نو هېڅ شته پام نه کوو او هغه ټولې نقطې ډېرې مهمې دي خو په هغې کې یوه مهمه نقطه چې کومه ده پوینټ چې کوم ده هغه ده پاکي یا نظافت صحیح ده او هغه د ځان نه واخلې بېرته تر کوره پورې چارج پیچل پورې کوم ځای کې چې موږ ژوند کوو دا ټول دې سره تړلي هغې ته موږ پام نه کوو صحیح ده اوس به تاسو ټول رډ تلویزیون ته ګوري چې دا خو نجیبه رښتیا وایي خو ګریوان کې به یو کس هم نه ګورئ راځئ چې ولاړ شو ویډیو کلیپ وګورو بیا بېرته راستانه کېږو د ټولنیز ژوند له بیلګو څخه یو هم د نظافت یا پاکوالي ساتل دي د انسان څخه مطلوب نظافت او پاکوالی له زړه څخه شروع بیا د بدن او چاپیریال تر پاکوالي پورې پراخه ساحه تشکیلوي د زړه او فکر پاکوالی ځان په اسلامي عقیده جوړول دي کوم چې الله جل جلاله د اعتقادیاتو په نظام کې ورته لارښوونه کړې ده په همدې توګه د بدن او چاپیریال پاکوالی کله په فرضي کله په واجبي او کله هم په استحبابي ډول غوښتل شوي دي که انسان د الله جل جلاله په لارښوونو او غوښتنو عمل وکړي نو په ټولنه کې به د فکري پاکوالي په عملي کولو سره د مسلمان په صفت پیژندل کیږي شرک حسد او داسې نورو ناوړه کړنو څخه به ځان ژغورلی وي په همدې توګه بدن او چاپیریال په پاکوالي سره به روغتیایي او ټولنیزې ګټې لاسته راوړي وي نو ځکه ویلی شو چې د پاکوالي په مراعاتولو سره دینوي روغتیایي اقتصادي او سیاسي ګټې د دنیا او آخرت بریاوې ترلاسه کېدی شي خدای مو بخښه جنت ته خو به داسې نه ځئ که نه جنت جنت ته خو باله دی چې بل کس دله په عذاب نه نو زما نن ډېره د خوښې موضوع ده او ما سره د باندې به خبرې کړي د پوهنتون استاد عتیق الله مومند زاده ښه راغلاست تشکر خیلی ببینید الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین اما بعد سلام احترام خدمت شما خدمت بیننده های تلویزیون و خدمت همکاران عزیزتان تشکر استاد محترم زیاد جگرخون هستیم از این گپ فهمیدی مردم میبینم که
اوهو دریشی پوشیده، در دفتر میرن و خوارای ما لوکس کالا پوشیده، مگم اینم یک چند میتر که از پیش تیر میشه یک دفعه گنگس میشه از بوی. صحیح؟ در اشفاخانه میریم مشکلی نمی نظافت است. اگر ما مثلا در رستوران میریم یگان وقت اگر شما در آشپزخانه سر بزنید باز برات معلوم میشه طرفم صحیح نکو یلدات شما رو نمیگم. خب در طول خبری چرا یوزای کو کنه نو دغه منګه وایو چې منګه ولی د نور خبري خو پرې دا چې مثلا باید صحت ته څومره دا نقص رسي کنه ځکه د مریضیږي انسان د دینه دا تور زیړی د هپاتایټس چې دام د دې خرنوال نه پیدا کیږي د دین وجود موږ خدان ته مسلمانان وایو نو په ټولو خبرو کې دغه د نظافت خبرې ته ولې پام نه کوو اول خو راته تشریح که الحمدلله خداوند در آیت‌های متعدد در قرآن کریم به ما و شما آیت‌های مختلف را به ما و شما درباره نظافت بیان کرده است. وقتی که ما و شما از نظافت صحبت میکنیم باید متوجه به قرآن باید داشته باشیم. وقتی که فاصله ما از قرآن دور می شود در اینجا قرآن را نمی فهمیم، احکام شریعت اسلام را نمی فهمیم، باز ما متوجه نظافت نمی باشیم. پس وقتی که قرآن 400 سال قبل احکام شریعت اسلام، دین اسلام وقتی که بر ما و شما قبل 400 سال قبل گفته است به ما درباره نظافت، که وقتی که آیت قرآن کریم است خداوند متعال می فرماید والله یحب المطهرین، خداوند کسایی را دوست می دارد که اونها متوجه پاکی صحت خود هستند. اوس دا راته وایستی چې منګه د خبرونه شروع کوم دي دا د ځان نظافت کې څه راځي دا راته وایستی در اینجا وقتی که ما و شما میگوییم که نظافت بدن خود را از نظافت خود بدن خود وقتی که شروع میکنیم اول وقتی که ما خداوند متعال ما را گفته و این کنتم جنوبا فطهروا که وقتی که شما ناپاک می باشید باید شما چی کنید؟ وضو بگیرید، خود را پاک بسازید. چیز مهم است خداوند می فرماید وقتی که شما ناپاک می باشید در مسجد داخل نشوید، در حضور رب العالمین استاد نشوید. در احادیث پیامبر مصطفی صلی الله علیه و سلم می فرماید که وقتی که یک صحابی کرام در خانه نشسته بود پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم، از پیش پیامبر خدا درباره نظافت پرسان کرد. گفت ای پیامبر خدا، گفت ما چه قسم می توانیم نظافت خود را پاک بسازیم؟ پیامبر خدا درباره خودش که وقتی که خود را پاک می سازی گفت در پیش خانه خودتان اگر یک جوی باشد از همین جوی آب روان باشد، اگر تو هر روز 5 دفعه با امین آبی که تیر می شود خود را غسل بگیری و یا حمام کنی، آیا گفت در بدنت کدام چیز ناپاک می باشد؟ صحابه کرام گفت نخیر یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. گفت ما وقتی که در امینجا صدای آذان گفته می شود، وقت نماز وقتی که به ما و شما ندا می شود که بیاین به طرف مسجد بروین، وقتی که ما و شما وضو می گیریم، پس در امینجا 5 وقت وضو وقتی که می گیریم نظافت بدن ما پاک می باشد. پیامبر خدا گفت صلی الله علیه و سلم گفت آیا در بدنت کدام ناپاکی می باشد؟ گفت نخیر یا رسول الله. گفت در همین جا می شود گناه تو هم پاک می شود. ډیر ښه. او تاسو خبرو کې چې و 15 وخت باید موږ مونځ او داس کوو صحیح ده، خو مونځ او داس سره سره تاسو ډیر خبرو کې د سر او ځان باید سړی ومینځي ځکه چې اوس ژمی ده، هوا یخه ده، ډیر خلک چې دي هغه مشکل دا لري چې یخې کیږي نه پوهېږم، خو ما په اوړي کې مې لیدلي په افغانستان کې چې ډیر خلک د اوبو نه لږ ډډه کوي صحیح ده، او بیا چې د خیرو او د عطر په ځان ووهي هغې بوی چې بیا یو ځای شو نو هغه بیا یو بل شی نه جوړ شي. او نو دغومره موږ کولی شو چې یو خپرونه داسې ولرو چې باید په هغې باندې موږ ټول زموږ د فایدې دپاره دا زموږ د دا ته وایم چې سوچ وکړئ موږ خپل افغانان خو د خپل منځ کې دا د باندې نه چې کله خلک راشي هغې سره موږ میټینګ ولرو یا زموږ دفتر ته راشي یا زموږ کور ته راشي، نو
سوچو که هغه بوی د کم دنیا خلک دي دا چې په 21مه صدۍ کې دوی صابون او شامپو نشي پیدا کولی چې سر او ځان ومینځي. نو خیر د افغانستان نوم ستاسو سره هم تړلی دی، تاسو هم باید لږ د دې پام ورته وکړئ. ښه استاد دا راته وایسئ چې د کور پاکي یا کوم ځای کې چې موږ کار کوو، یعنی د ډاکټر کلینیک یا هغې سره هاسپټلز چې زموږ کوم دي د دې پاکي، د دې باره کې به زه خبرې کوم. دا وخت له موږ سره دمه ده، دمې ته به ځو. دمې نه وروسته چې راشو تاسو هم کولی شئ خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. دمه راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. د مې د چلمه دې نه مخکې مختل چې دا وپوښتم استاد نه چې دا راته وایي یو خو شو د ځان خپل ځان باید نظافت، دا راته وایي چې کوم ځای کې موږ ژوند کوو که هغه زموږ کور نه واخلې بیرته تر دفتره پورې، بیا خدای مې دې نه بوځي دلته شفاخانو ته، خو د شفاخانو ته چې لاړ شي یا مثلا کلینیک ته چې لاړ شي، ډاکټران به ناست د هغې کلینیک ته کتوني د خیرو د لاسه د هغې واشرومز چې کوم تشناب چې کوم هغلته لاړ شي نو هغه ته کتوني، یا موږ په خپله چې موږ کله پبلک ټایلټ ته ځو یا مثلا یو دفتر ته یا چا کره میلمه لاړ شو هلته چې تشناب ته لاړ شو بیا بیرته چې راځو د هغې د نظافت پام نه کوو. نو دا په موږ څومره فرض ده باید دې ټولو خبرو ته موږ پام ولرو؟ در اینجا وقتی که ما نظافت بدن خود را، نظافت جای خود را، نظافت در وظیفه خود در هر جایی که هستیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. تمام ما مسئولیت داریم در قبال وطن خود، در قبال وظیفه خود، در هر جایی که هستیم. آفرین. اینجا مردم در افغانستان میگه نه نام افغانستان که است مربوط است به سیاستدانا، مربوط داره سر آوازخوانا، ورزشکارا، میگه دیگه ما هیچ وظیفه نداریم. نه خیر، بالای همه فرد ما، هر فرد جامعه ما، هر فرد کشور ما، هر فردی که در هر جایی که هستیم، اگر دانشگاه هستیم، اگر در شفاخانه هستیم، اگر در خانه هستیم، اگر در وظیفه هستیم، در هر جایی که هستیم بالای ما دین شریعت اسلام نظافت را واجب گردانیده است که باید است ما وظیفه خود را باید است چی کنیم؟ امین نظافت خود را در مقابل نظافت وظیفه خود را انجام بدیم به وجه احسنش. اما طور که پیامبر صلی الله علیه و سلم روز بود از روزها از قبر میگذشت، عبور میکرد از قبر. در همین جا بود دو قبر در فغان بودن، ازش فریاد سر میزد. در همین جا بود وقتی که پیامبر امرای یک صحابه دیگری بود، گفت ای پیامبر، گفت از این قبر دو صدای می آید، فغان می آید، بسیار زیاد صدای وحشتناک می آمد. پیامبر صلی الله علیه و سلم دو خوشه از درخت را گرفت بالای قبر ماند. در همین گفت ای پیامبر چرا این کار را کردی؟ گفت اینها در عذاب هستند تا وقتی که امین خوشه درخت را که تر هست بالای امین قبر ماندم تا که خوش می شود، امین قبر کمک در خود عذاب یا کمک دیسکاونت می شود یا کم می شود. گفت ای پیامبر خدا در دنیا ای چی کار می کرد؟ چی نقص داشت که امروز عذابش آدم می بیند؟ در اینجا گفت اینها کسایی بودن، یکیش گفت سخنچینی میکرد، گپ یک نفر به نفر دیگر میرسان. گفت دیگرش که بود در دنیا نظافت خود را مراعات نمیکرد. یعنی ما نظافت بدن خود را مراعات نمیکرد. څومره نو زه فکر کوم چې زمونږ ته ډاکټر صاحب څومره په تفصیل سره نن دا خبرو کړه، ډیره مننه، ډیر ښایسته تاسو موږ ته تشریح کړه. او که د دې نه باوجود موږ بیا هم چې موږ وایو چې صفایي زموږ د ایمان برخه ده او بیا هم ورته متوجه نه یو، نو بیا زموږ او ستاسو خدای مل شي. نو او صفایي د خوراک په وخت کې هم پکار ده. او زه فکر کوم چې وریژې زموږ تیارې دي. من میخوایم که یلدا جان بر ما نشان بده که چه رقم
چقدر خوب یک رنگ کشیده یلدا جان. نه اینمی یک مشکاب شد، اینمی یک نه دیگم است. دیگم است. او را باز ما خودی خانه میبریم. خب و چکنی رم نشان بتین، چکنی را که شما جور کردین؟ خب سبز است نه؟ بله بله. گشنیج بانجارمی مرچ و سیر. او سیر. نمک. صحیح. یگان کس سرکه میندازه. او را میشه که پرتن باز بعضا خوش ندارن چون سرکه ترشی داره، میشه که سپازو مثل ترشی میشه. اوکی بسیار عالی بسیار عالی. هلو سلام علیک. و علیکم سلام. اوه خوش آمدید. چطور هستین شما؟ بیبی گل شوقی. بیبی گل شوقی هستم. خوب هستی نجیبه جان؟ ساعتت خوب است؟ آشپزت؟ تشکر تشکر. چشمای ما روشن. خوب هستین؟ برنامه را میبینین شما؟ تشکر. برادر ما قاری صاحب هم یک سلام عرض بکنیم. قاری صاحب بسیار زیاد تشکر از گپای نیکت. بسیار خوب گپا زده و خدا ما و شما را توفیق بده که از این گپا یاد بگیریم. و زنده باش. چی یک موضوع را انتخاب کردید؟ تو باور کن که پاکی و نظافت. او روز من نواسه مریض شد میبردم شفاخانه. خب یک آدم بود یک موتور ترادو داشت، شیشه سیاه واس کتمی دیمیسی را بود چی بود که انداخت سر کالای مام باید شده نظافت مراحت نگفتم الله یک جای تایرت خدا پنچر کنه. چی قبط. آل نواسیت خوب هسته؟ نه خاک خوب است. دگام بتر شد. الک شفاخانه دولتی ببر که خوب شفاخانه است که دواش مفت است. رفتم که الله قبوی نجیبه قبوی که نواسم 20% مریض بود 100% مریض شد. دو کاسه که به مریضان نان میارن لبش داده گلاساش ناششته اتاقاش بوی میتالا. خدایت مومن مسلمان دیگه تو نکنه. خود دکتر رو پاک سفید کیران بانی. راست گفتین. خب یک مشکل اینجا ما برای شما بگین که از ما مثلا ما شما که در شفاخانه میریم نظافت مرات نمی کنیم. صحیح اون متخ که می باشیم هر چیز چپا می کنیم. مشکل در دست ما مثلا هر چیز حکومت نمیتونه که بکنه. نمی ما شما که هستیم باید فکر خود بگیریم نه؟ حالا ما حکومت نگفتم. قربان حکومت صدقه حکومت. ما خواهد مردم خود ما میگه خود کدام نه درد است نه درمان. باز یک کسی که در شفاخانه بیستر می باشه یک 20 آنخ میره پیشش باز اونجا میشینه قسم میکنه فامیدی میوه که به مریض میاره او را میخوره از پیشش. انا یک چیز گفتی یادم آمد نجیبه. یک کسی تکلیف قلب داشت خود در این طرف نواسم بود. یکی برش یک 3 دانه ترا آورده بود 2 متر رازی سون انواری تیلا میکرد ترا رازی دروازش مبرامت از این خنده کردیم. خب بسیار تشکر که زنگ زدین. بخیر باشین و خدا نواسیتان جور کنه. خدای دی شفا ورکی. مننه. خیر اوسه. سلامت. تشکر از برنامه خوبتان. مننه. تشکر. نو تاسو څخه ډیره زیاته مننه. زه اوس غواړم چې دا وخت په ډیر لیدونکو تاسو ګوري ډیر ښایسته طریقې سره تاسو دا زمونږ د پیغام چې د لیدونکو پر اخیره کې به څه ویل غواړئ زمونږ لیدونکو ته؟ پیام ما به بیننده های تلویزیون، کسایی که ما را امین اکنون از تلویزیون مشاهده میکنند، پیام ما همین است باید نظافت را مراعات کند. همانطور پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که نظافت جز ایمان هست. وقتی که نظافت جز ایمان هست پس بلکه این نظافت جز ایمان ما به این معنی است که وقتی که ما وقتی که نظافت را کسی مراعات نکرد در حقیقت ایمان نمی داشته باشد. پس کوشش کنیم نظافت خود را در هر جای هستیم. اگر از سرک تیر می شویم در پیشوریمون چیز می آید باید جمعش کنیم. مثل خانه خود پاک بسازیم. اگر در وظیفه هستیم حتی در وجود خود ما وقتی که ما و شما تیر میشه وجودمون ناپاک باشد ملائک از پیشمون نفرت میکند. وقتی که ما و شما خود را پاک میشیم خداوند خودش میفرماید که ان الله جمیل یحب الجمال. الله متعال پاک هست، منزه هست. پس در حقیقت کسایی که پاک است او را دوست می داشته باشند. ډیره مننه استاد چې تاسو راغلی. از خودتم تشکر خواهر. و اوس هم دا زموږ نن خپرونه وه چې پای ته ورسېده. په لوی الله مو سپارم ښه ماښام ښه شپه ولرئ. د الله په امان.